به نام یاد خدا وطندارای عزیز بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا و کسایی که در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون گزارش‌های ما را بیننده هستین. هر کجای دنیا که زندگی میکنین انشالله که همونطور جور صحتمند زندگی بکنین و یک زندگی خوش آرام داشته باشین. به گزارش ویژه ما خوش آمدین. ما آمدیم به در چند قدمی دروازه سرای شاهزاده قرار دارم. در این گزارش ای که چرا آمدیم به سرای شاهزاده، بر بسیاری هایتان معلوم است که دلار بلند رفته. کسایی که به صفحات اجتماعی دسترسی دارین، کسایی که از طریق رسانه ها مشاهده میکنین و در جریان هستین که واقعا دلار مردم ما را نگران ساخته. حتی از طرف شب خواب ندارن و دلیل از که وقت دلار بلند میره قیمتی میشه. معاملاتی که با دلار است در قسمت مواد خوراکه، در قسمت معاملات تجاری مردم که خیلی نقص میکنن، تاوان میکنن و این مشکلات را به بار آورده. حتی که بعض گپ های طنزی و بعض اشعار هم در قسمت دلار نوشتن. خیلی جالب است. در هر پست که در صفحه فیسبوک یک سر میزنیم میبینی در پست یک گپ در مورد دلار است و بیاییم که بریم پیش از این که همراه مردم گپ بزنیم، همراه صرافای ما اینجا گپ بزنیم، بریم به دفتر سخنگوی سرای شاهزاده کابل، به دفتر زیرک صاحب آقای عبدالرحمن زیرک، همراه اونا صحبت بکنیم، دلیل اصلی را بپرسیم که در چی است که دلار بلند رفته. البته که من پرسان کردم که یک دلار تقریبا 115 روپه و 125 روپه فروش، 115 روپه خرید، 125 روپه فروش. چیزی که پرسان کردم همین یک چند ثانیه پیشتر. تا آخری گزارش با ما باشین که در سرای شاهزاده کابل چی میگذره. بله خب، تشکر از این که تا این لحظه بیننده گزارش ویژه امروز ما هستین. ما به دفتر آقای صاحب عبدالرحمن زیرک سخنگوی سرای شاهزاده کابل آمدیم و میخوایم که باشون صحبت بکنیم. شما خب مثل که در آغاز گزارش براتون گفتم که گپایی هست در صفحات اجتماعی هم، خیلی روزها حتی شعرهای هم نوشتن به خاطر بلند رفتن دلار، طنزهای هم گفته شده. اما ای که مشخصا دلایل چی هست، مشکلات چی هست، میخوایم با زیرک صاحب صحبت بکنیم. سلام بر شما زیرک صاحب، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ تشکر. اول تاسو د آریانا نیوز تلویزیون ټول محترم لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوو. واقعا نن یو ښه ورځ ده، ښه فرصت دی چې موږ ستاسو سره دلته په تماس کې یو. خو یوه ګیله مې د صفحات اجتماعي نه دا ده چې هغوی ټولو د پرون رئیس همدا لیکي چې سرای شاهزاده قلف دی. په داسې حال کې چې موږ تاسو په سرای شاهزاده کې اوس ناست یو. پرون هم تر مازدیګر تر ناوخته پورې ناست وو. زموږ یو چداو د دلیل منځونه هم د ماښام وکړله، بیا تللي دي، دوکانونه هم خلاص وو، مارکیټ هم خلاص دی، نن هم خلاص دی. په ټول افغانستان کې مارکیټونه خلاص ولې متاسفانه خلک تبلیغات داسې کوي چې ګویا مارکیټونه د صرافۍ تړلي دي او یا هم طالبانو تړلي دي. نه طالبانو تړلي دي، نه کومه مداخله هغو کړې ده، بلکې موږ یو تعداد اقدامات درلودله د افغانۍ د ښه والي لپاره. زموږ د صرافانو اتحادیې هماغه اقدامات عملي کول. نو ځکه هغه چا چې نه غوښتل چې همداسې عمل اتحادیه وکړي، هغو دغه تکلیف وکړي چې سرای بسته دی. بسیار زیاد مهربانی. بخیر باشین. گپا را گفتین در صفحات اجتماعی هم زیاد گفته شد که سرای شاهزاده بسته شده، ولی شما اینا را هم شرایط کردین. وضعیت فعلا در سرای شاهزاده چگونه است؟ از لحاظ پول، هم از لحاظ کسایی که پول تبادله میکنن، میاین میرن، وضعیت کلیش بگوین که دل مردم بخی جمع شده. بلکې په سرای شاهزاده کې چون تاسو هررخیزه یوایست، امنیت پکې تامین دی، بیروبار د پرون په اندازه کم دی، منظم دکانونه خلاص دي، څوک چې په داخل کې کار کوي هغوی دپاره منظمه زمینه مساعده ده. د افغانیو ارزښت هم ډیر خراب نه دی، لکه پرون چې په یو ورځ کې څو افغانۍ تفاوت وکړي.
او زموږ هم ورته خوشبینه دې ته چې انشاءالله ورځ تر بله تاریکي رانیسي بلکې د روښنایي خواته ولاړ شو. راځو د هغو کسانو پر مخ تاریکه ده چې موږ بند کړي دي د مارکیټ څخه، موږ بند کړي دي د دغه بیروباره څخه هغه اشخاص و چې په ګروپونو کې لکه د تلګرام و لکه د واتساپ و فیسبوک و یا مسنجر او یا وایبر په دغو کې به کاذب نرخونه نشروله، کاذب نرخونه یې خلکو ته ورکول، د خلکو اذهان یې ورخرابول، د خلکو ذهنیتونو ته تغییر ورکوي، بل طرف ته منفي طرف ته. هغوی څه موږ منع کړله، د بعضو څه مو تعهد واخیستی چې هغوی به دا کار نه کوي. بعضې مو رسمي د افغانستان بانک ته معرفي کړله چې د وزارت مخابرات د لارو څخه ټول اکاونټونه ور بند کړو، او که په دا ډول هم ونه سوله بله پلا بیا مجبور یو ناګزیر چې موږ یې استخباراتو ته معرفي کړو. په کل کې ارامي ده په سرای شازده کې، ټول دوکانونه خلاص دي، ټول هغه خلک چې کاروبار کوي د دوکاندارانو سره معاملهداران یا حوالې اخلي یا حواله کوي هغوی تلای وراتلای سي. منتها یو څه بیروبار د دستفروشانو موږ کم کړی دی، د بعضو څخه یې موږ ښه خاطره نه درلودله، بعضې موږ په ضرر بلل، د مارکیټ د بولۍ د نرخ و نوا د افغانیو د ارزښت د کموالي دپاره بعضو به تبلیغات کوله، یا ګاهنه یا غیر ګاهنه، یا په خپله خبر پوهېدل یا به نه پوهېدل، خو هغوی به دغه نارې او چیغې ویلې، اما خلک به منع کړل. اما په مجموع کې باید راسو دې خبرې ته چې افغانۍ زموږ د ټولو افغانانو، افغان میشتو انسانانو، څوک چې په افغانستان کې ژوند کوي، د هر ملیت و قوم و قبیلې څخه چې وي، د ټولو لپاره دا زموږ ملي هویت دی. د دغه ملي هویت د ساتلو لپاره باید موږ کوښښ وکړو، تلاش وکړو. دغه توقع و ارزو مو د افغانستان بانک څخه هم ده، د اسلامي امارت څخه هم ده. موږ پرون مازدیګر هم د صرافانو د اتحادیې مشرتابه هیئت په افغانستان بانک د رئیس سره مو مجلس درلودی، هغو ته مو خپلې اندېښنې وویلې، خپل مشکلاتونه مو ورته وویله، خپل دید مو ورته ووایه، راتلونکي مو ورته تشریح کړي. هغوی هم په پیدل په دې باندې او موږ ته یې وعده راته راکړله چې تر کومه حده چې زموږ سره امکانات موجود وي، تر کومه حده چې امکان د مرکزی بانک سره موجود وي، د افغانی د ښه والي دپاره به ټوله تلاش وکړو. بسیار زیاد تشکر. امی دلیلی که زیاد کسایی که امیال گزارش ما را میبینن زیرک صاحب میخواین بفهمن، امی دلیلایی که یا یک دلیل است یا چند دلیل است که امی دلار بلند میره، امی را مشخصا بگوین که مردم ما بفهمن. زموږ مارکیټ کې د کلونو راهیسې او حتی د جهان په مارکیټونو کې داسې ده او حتی په بانکونو کې هر څه د عرضه او تقاضا یې اساسي اصل دی. کوم وخت که مارکیټ کې ډالر چې به زیات وه، افغاني به کمه وه، په هغه ورځ به افغاني بې حده ډېره لوړه وه او ډالر به ډېر ټیټ و، او هر سړی به ویله چې ډالر ټیټ شو، ډالر ټیټ شو. نن ورځ داسې راغلی ده، بدبختانه داسې راغلی ده چې ډالر زموږ په مارکیټ کې کم دی او ټول خلک به په دې باندې پوهېږي. زموږ هېوادوال چې افغانستان ماشاءالله 15 میلیونه نفوس موږ لرو، دا 15 میلیونه انسانان ډوډۍ خوري، کالي اغوندي، لباس ته ضرورت لري، بوټ ته ضرورت لري، وسایطو ته اړه لري، د تګ و راتګ وسایلو ته اړه لري د استفادې. او په کل کې موږ یو وارداتي ملک تمامیږو. دا د تعصب ځای دی. بدبختي زموږ همدغه ده چې 100 کاله کې موږ ونه سوی کولی چې خودکفا سو، 100 کاله کې موږ ونه سوی کولی چې څه امکانات حد اقل یو 50% پر خپل ځان باندې متکي سو او د وارداتو سطح مو کمه سي. دا بدبختي ده. نو ځکه دغه هر څه چې راځي د 15 میلیون انسانانو دپاره دا د بیرون څخه راځي او ټول په ډالر باندې راځي. نه څوک قرض کوي زموږ سره، نه زموږ په افغانیو مال موږ ته راته راکوي، او نه هم موږ بل داسې خاص شی ضمانت د فعلا دپاره ورته لرو چې د دغه مشکل حالت څخه موږ ځان په وباسو، که پر خپل ځان باندې خودکفا سو، سم سو، بیا د هغوی سره هغه معامله یې ورفع کړو. نو دغه اساس باندې ډالر په مارکیټ کې کم دی، ډالر کم سوی دی، کم یافته دی. تاسو ته معلومه وه پخوا په 50 میلیونه ډالر په هفته کې مارکیټ ته عرضه کېدل، هغه شی نو بس نسته. د ډالرو کمبود یوازنی او اساسي دلیل د دې دی چې افغانی بې ارزښت شو. بسیار زیاد تشکر. امی موضوع 280 میلیون دلار هم که آزاد شد چقدر میتونه تاثیرگذار باشه برای از اینکه وضعیت خوبتر بسازه و در پالی از این بعضی گپایی که مثلا هست، مسئله سوشال میدیا، صفحات اجتماعی که من گفتم در قسمتی که میگن بعض کسایی که معامله دلار میکنه ذخیره میکنن، یک کمی گپا میتونه صحت داشته باشه. 180 میلیون دلار په کل کې یو خوش خبر دی، مثبت خبر دی. مګر په فارسی کې یو ضرب المثل سته، وایي شنیدن کی بود
مانند دیدن تر څو چې ډالر راسي مارکیټ ته زموږ لاس ته راسي د افغانستان بانک لاس ته ورسي دا په فزیکي ډول سرای شازده ته راسي تر هغو پورې ډېره فاصله موجوده ده. اوس دا په خبرونو کې راځي اما داسې هم نه دي چې څوک پر پښیمانه کېږي. تر اوسه پورې د دې 3 جوپې راغلي دي 14 میلیونه 6 میلیونه او 19.7 میلیونه چې پرون راورسېدله باقي مانده به هم راسي. دا مثبت قدم ما په دې وویله چې یو ګام دی د هغې خبرې ته د نږدې کېدو دپاره چې موږ ویلي وه چې زموږ کنګل سوې سرمایه دي ارزش د خیر دي راته خلاص. دا د هغو دپاره یو مثبت قدم دی. که دا راورسېږي افغانستان ته واضح خبر ده په افغانستان کې به ډالر وي. ولې کوشش باید دا وسي چې موږ اوس خدایي هم په مشکل حالت په اقتصادي مشکل کې قرار لرو چې دغه د بیرته قاچاق مخنیوی وسي. دا قاچاق مخنیوی باید اسلامي امارت وکړي او هغه پر صفري نقاطو باندې وکړي، هغو نقاطو ته متوجه وسي، د هغه څخه مخ راوګرځول سي. یو دوهمه خبر دا ده چې دغه ډالر زموږ توقع دا ده چې دا ورسېږي په فزیکي ډول د افغانستان بانک ته، نه ای بي ته. افغانستان بانک ته افغانستان بانک دی د دوی سره معامله وکړي، بیا چې د افغانستان بانک د افغاني په راټولولو کې د همدغو ډالرو نه استفاده وکړي. دا یې دوې خبرې. دریم هغه څوک چې تبلیغات کوي چې دا د صرافانو په لاس ده او صرافان جګوي یا ټیټوي یا د یو بل چا شخص یا ذخیره مې نو زه دا شی نه وینم، موږ ته نه رامعلومېږي. د 3 4 5 ورځې چې ډالر مخ پر وډېدو دی متاسفانه تر ټولو ډېر ضرر هم شخصا موږ صرافانو ته رسېدل دي چې ما کوشش کوي په 19 کې ډالر خرڅ کړم دا لوړ نرخ دی، ابل کوشش کوي په 8 کې، ابل په څو کې، ابل په څو کې په څو کې. دا بیروني خلک اوس هم تر موږ ښه هغوی سره خپل ډالر په جیب کې پاتې دي، نه دي افغاني کېږي. زموږ سره یو عالم افغاني شته، خو په هر صورت بیا هم ماشاءالله موږ صرافان د دې نقطې څخه هم موږ کمبود نه لرو، په خپله اندازه باندې کار کوي. څه افغانۍ څه ډالر شته، خاص قلت د ډالرو هم نه دی موجود، نرخ شته. په کل کې کولی شي افغانستان بانک دغه تشه ډکه کړي. زموږ صرافان یې نشي ډکولی، د افغانستان بانک کولی شي او موږ د افغانستان بانک څخه پر دغه بخش کې تقاضا هم کړې ده او انشاءالله هغوی دی به هم یو عکس العمل به خامخا دې موضوع سره وشي. بسیار زیاد تشکر. یعنی که امی 280 میلیون اگر فیزیکی اینجا برسه بر شما میشه که پایین بیایه ارزش؟ اوس هم ډالر خامخا ټیټ راځي. اوس یو په ابهامو کې ذهنیت د خلکو ته داسې رسېدلې ده چې ګویا ډالر نور هم لوړېږي. صحیح دی، طبیعي شکل په ټوله دنیا کې ټولې کرنسیانې لوړې او ټیټې ځي، دا به هم سي. خو دغه شکل باندې چې په دغه نه فاحش ډول باندې په یو ورځ کې 10 روپۍ فرق وکړي، 8 روپۍ داسې فرق به بیا نه وي. کوشش په ټوله باید د دې دپاره وکړو چې او دا ذهنیت باید ولرو او دا تلاش ولرو چې د ډالر لوړېدل موږ د یو بلې فاجعې خواته بیایي، هم د اقتصادي بحران خواته، هم د انساني فاجعه د خواته بیایي. که چیرې 280 میلیونه ډالر راسي او د افغانستان بانک په اختیار کې ورکړل سي او یا هم د نورو زموږ د بانکونو خصوصي او هغوی استفاده د دې دپاره وکړي او توقع او تقاضا مې هم دا ده چې باید د دې دپاره استفاده وشي، دا بیرته په افغاني تبدیل سي، نیک قدم دی. بسیار زیاد تشکر. گفتنی شما من حیث سخنگوی سرای شهرزاده بر مردم چی است؟ خلکو ته دا اطمینان ورکوم چې انشاءالله الرحمن د اسلامي امارت د مسؤلینو د خولې څخه دا خبره ورته انتقالوم چې هغوی وایي چې ډېر د وارخطایي حالت نه دی او خاصتا د افغانستان بانک وایي چې موږ پر اوضاع باندې حاکم یو او وبه کولی سو چې مشکلاتو ته د حل لاره پیدا کړو او پر غالب سو. بنا د دوی سیمې توقع دا ده چې د حوصله مندۍ څخه دې کار واخلي. داسې نشته چې موږ ټوله د دښمن خوله بیان او قلم وګرځېږو چې دښمن یوه خبره کوي لس موږ هم پسې ور اضافه کړو، تبلیغ یې کړو، او بلکې د ټولو ذهن فکر او کوشش باید د دې خواته وي چې څه رقم اقتصادي ثبات راتلی سي، څه رقم امنیتي ثبات راتلی سي، څه رقم حکومتي نظام قایم کېدلی سي. بنا توقع مې د ټولو څخه دا ده چې ټول په یو غږ په یو اواز د افغانیو د نرخ د بیرته راستنیدو د بیا لوړوالي او د ځای پر ځای کېدو لپاره تب تلاش ولرو. بسیار زیاد تشکر. فقط اگر خیلی کوتاه بگوین که همین در مقابل پول‌های دیگه خب پول افغانی ما ارزش خود از دست نداده، تنها دلار دیگه متاسفانه فعلا در مقابل تمام کرنسی‌های خارجی افغانی ارزش خود از دست داده. یعنی کلام تشویشه. بسیار زیاد تشکر. مهربانی. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما هستین.
گپای سخنگوی سرای شاهزاده را شنیدیم. دلایل داشتن، گفتن که چرا دلار بلند میره. شما کل گپا را دیدین و شنیدین از زبان خود زیرک صاحب، سخنگوی سرای شاهزاده کابل. بیاییم که با مردم هم کم گپ بزنیم، صرافای کیجا هستن. اگر گپ زدن خوب، اگر نه باز میخوایم بیرون از سرای با کسایی که صراف هستن در لب سرک با اونا گپ بزنیم. بیاییم که بریم. بله، خب شما بیننده گزارش ما سرای شاهزاده کابل هستید. هم خدا چقدر میبینید که بیروبار است، با آن که بعضی گپا هم هست که میگن داخل سرای نمیمانند دست فروش‌ها. خب دلایلی که خودشان دارن. به این هم بیرون سرای شاهزاده کابل که این بیروباره که میبینین صرافایی که در سر سرک هستن بی پیشینه بوده. شاید کدام وقت دیگه بوده باشه ولی فعلا بسیار بیروبارک است در اینجا. بیاییم که با یک چند نفر گپ بزنیم. شما بیننده گزارش ما از بیرون سرای شاهزاده هستین. نام خدا قدر تعداد زیاد است، صرافا اومدن دیگه، بسیار زیاد است تعداد. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ بخیر هستین؟ چه حال رسب جان شما؟ جور بخیر هستین؟ قربانتان. صراف هستین؟ بله آصف. چقدر وقت میشه؟ تقریبا یک دو سه سال میشه دیگه که اینجا هستیم. دو سه سال. دمین دو سه سال همون یک وضعیت شده بود؟ نه این وضعیت تقریبا در سال 2019 نه 2019 میگم 2008 2017 وضعیت آمده بود یک بار دیگر. اما امروز دلار سعی که کس در فروش نیست. دلار $100 در 10,020 روپیه شده است. 10,200 یعنی $1 ما 120 روپیه. $1 120 روپیه شده است. همین دلیلش در چی است که همین قدر بود؟ دلیلش در چی است؟ یک کشورهای همسایه ما که سالها ظلم سر کشور کردگی، سالی بخواه با بازار سیاه قاچاق کنن، ایران و پاکستان خریداری کنه، دلار رو ببره، دلار بالا رفتگی است و بانک جهانی هم پیسه نداره که بیاره با نرخ بازار چی کنه، یا است که بیاید فقط استاد چه بگه که این قدر بخره، این قدر فایده بفروش، در غیر از او دیگه میره به اوج خود میرسه. خب همین بول کردن پیسه و یام تاثیر داره؟ چرا نداره؟ تاثیرات بسیار تاثیرات داره. اگر پیسه داخل سرای شود و چی شود نرخ بسیار پایین میاد. بله حالا دلار هست در اینجا خرید فروش میشه؟ بسیار کم پیدا میشه، بسیار کم. خریدار زیاد هست، در فروشنده هیچ نیست. اگر داشته باشم شاید به قیمت فکر 40 روپیه و 50 روپیه را داره که هنوز میگه بالا میره. خود من پیشتر 100-200 روپیه قرضدار رو رفتم گفتم 100-200 روپیه را بگیرم، صرافی بسیار زدن میگه فروشنده نیستم. یعنی دلار هم داره؟ دلار هم داره که دلار خاطر که شاید اونم گپایی که گفتن که بلند میره دیگه و هم نگاهش کرده که دم 30 و 40 با سوداش کنه. بله. حالا ذخیره هم شده باشه دیگه. شاید دیگه ذخیره مافیا ذخیره میکنه دیگه، مافیا ذخیره میکنه پس اون میفروشه دیگه. سر غریب بیچاره اون نمیفهمه که یک بوجیارد امروز 3000 روپیه در بازار شده و طفلی اون نان نداره. ما از نگاه امنیت ما بسیار خوش هستیم. ایتری حکومت دیگه ما گیر نمیکنیم از نگاه امنیت، به خاطر که 5000 روپیه میبرم بیادر در یک قطع چاقو میکشه، میگیره موبایل تا میگیره، پیسه تا میگیره میره. اما حال خو امنیت ما بسیار خوب است، اقتصاد ما ضعیف است. به نظر خودت بالا میره دیگه هم دلار یا پایین میره؟ والا امی گفته ما وطنیا که میگن که هم خور باشه هم آسیا باشه هم بالا میره دیگه. یعنی تا 40-50 خاطر شاید بره دیگه که امارات اگه کنترل کنه و بیایه و یک نرخ بشانه، هیچ کس دیگه چی کردن نمیتونه، نرخ هم جا به جا میمونه. حالا چی باید چه رایل چیز؟ فقط رایش همیشه که بیاد اجباری واری استاد چه بگه $1 میخری بیاد 10,000 میفروشی 10,050 روپیه، از این بالا خرید فروش نشه بس خلاص دیگه. نه دلار قاچاق میشه، نه کس قاچاق کرده میتونه، نه دیگه جرأت فروختن نمیکنه. یعنی که دلار قاچاق میشه؟ قاچاق میشه بله، دلار قاچاق. پیشتر گفتی با پاکستان و با پاکستان ایران میره کلا که اگه اونجا نره چرا قدر قیمت شوه؟
پول ما که سالها ارزش داشت، حالا در ظرف 2 روز پول ما بی ارزش شده رفته سر. بالای دلار خود این رقمی شد ارزش پول ما در مقابلش. پیسای دیگه چطور؟ کدام پیسه؟ در مقابل پولای دیگه. در مقابل پولای دیگه اون پایین آمد. اونم پایین آمده است دیگه بالا. مقابل کلدار چقدر شده؟ در مقابل کلدار 6.5 شده است. 6.5 دا ایران با پیسه ایران تومان 380 است. 380 است. بسیار تشکر. تشکر است. بخیر باشید. بخیر باشید. سلامت باشید. سلام کاکا. خوب هستی؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ بخیر. هر وقت دمیجه می باشی؟ هر وقت هم جمعه باشم. یعنی هدف می که در داخل سرای خود نمی باشی؟ نه همینجا هستیم. بیرون هستیم ما. چند سال است که اینجا هستی؟ حالا تقریبا پیشنا دور طالبان هم اینجا بودیم، یعنی تقریبا یک 23-24 سال بشه. 24 سال است که صرافی میکنین در بیرون دیگه، از داخل سراج نه؟ در بیرون هستیم. چطور وضعیت ها؟ قیمتیش دیگه این دلار دیگه این رقم نرخ نبود که حالی شده 113 و 114 و تا 15 را امروز نرخ. همین $1 ما دیگه 130 رو بود. 113 رو بود. 113 این مال خرید است اینجا. حالا مفروشین زیاد یا میخرین؟ چیز نیست که بفروش، مقصد میخریم. حالی که بلند رفته که نیست دیگه، فروش نیست دیگه. فروش نیست، نه فروش کم است. دلار قید کنم. کسایی که دارم دیگه شاید هیچ چیز نوردیش دم خانه است. نمیفروشه دیگه. باز در مقابل پولای دیگه چطور شده؟ اما به خاطر دلار کلش بالا رفته نرخ، یورو، پاوند کلش. مقابل تومان اینا. کلش بالا. یک تومان ارزان است، تومان ارزان است. در مقابل پس چی خواهد شد دیگه؟ والله دیگه خدا میفهمه دیگه، ولی که از تحلیل ما نمیشه که ما تحلیل کنیم که چطور میشه. دیگه خدا میفهمه دیگه کارش. چقدر دلار داری خودت؟ جمعه صدر بام نیست. صدر بام نیست. دیگه قطعی دلار آمد. والله کس نمیفروشه، ولی یک چند صد داشتم فروختیم، ولی کس نمیفروشه. حالا اون 280 میلیون که گفتن نه روان میکنه در سرای شاهزاده، تا بال نامده. تا بال نامده. همون که بیا جور خود شد که میگه نامده تونسه. حساب جور میشه او که بیا ان شاء الله. ان شاء الله که بخیر جور شود. هر کسی که 4 روپیه دلار داره او را قید کرده که البته بلند میشه. ان شاء الله حسابا جور میشه. بسیار تشکر. خیر باشه. خودت هم صرافی میکنی؟ نه چی هست؟ از ما کارت فروشی است. کارت فروشی هست؟ بله. خب من نفهم که یگان صرافای عزیز ما نمیخواین که با تصویر باشن، مشکل خو نیست. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ شکر فضل خدا. بخیر باشین. والا تو بتیم پیسه را دفعه ما خو نداریم یک خوب چیز است این پیسه. پیسه خو برای کلگی خوب چیز است. تنها برای من برای کلگی. والا پیسه که آدم داشت آدم خوب خواب میبره. خواب میبره. اما باز پیسه زیاد از تشویشش خوابت هم نمیبره. زیاد خواب نمیبره آدم. ما خیلی کم داریم اندمی خواب میریم. خب بشک والا امی پیسه امی میگه وقت دستت باشه باز نمیترسی که گیره کس نبره؟ والا خب ما نمیبریم طرف خانه نمیبریم، شو در سرای میمونیم در دکانا دیگه. خود ما اونم 2000 روپیه را در جیب خود کده میریم. اگر رای ما را گرفت میگه مینی بیادر این 2000 روپیه صدقه سری. یگان وقت هم 2000 هم میگیرن. و یگان وقت غنیمت. آخه غنیمت است دیگه، 1 روپیه میگیره. بخیر باشی. ما گفتم که کاش که اینی کلش دلار می بود. والا دلار باشم برای ما فرق نمیکنه. فایده میکردی خو نه خالق تو. فایدهش مشکل نیست. مشکل امنیت ماست که امنیت باید باشه. ما اینمی یک بندلش باشه، امنیت باشه، ارزانی باشه، فراوانی باشه، میره میخوایم. چقدر دلار داری؟ دلار ایت نداریم، این چیزی که داشتیم 104 روپیه فروختیم، مالی بازار 120 میگه. 120 شده. یعنی بالا خود رفت؟ دیگه اگر شرایط امی رقم رفتار کنه که ما را از سرای بکشه و در سرای نمانه، بولی را خراب کنه، اگر بولی باشه دکاندارا میایه مفروشه. این کار خود دکانداراست که باید کلگی را بانه اونجا، دست فروشا را بانه که از بیرونا دلار جمع کنه، ببره اونجا عرضه کنه، برای دیگه دکاندارا بفروشه، پس ارزان میشه.
حالا همین دلیل کشیدن دستفروش از داخل سرای چی است؟ ما ات نمیفهمیم. به خاطر از اینکه کمیشن ها بلند بره اینمی حسابا هست دیگه، ما صحیح نمیفهمیم که چی گپ است چی گپ نیست. اینمی بول کیلا کنه، بول عرضه و تقاضا کار داره. دکاندار میایه دلار خود مفروشه، ما میخریم برای دیگه مردم میبریم. این انصاف در بین مردم باشه، دلار پس پایین میچ کدام مشکل نداره. این رقمی اگه ما را تاو بدانه بالا بدونه در این بازار طبعا بلند میره. هر کس که باشه میبینه میگه سرای بسته است، بیا که بریم بخریم که دلار بلند میشه. دمی خود سرای تو معلومات داری که دلار است نه یا مثل شما که ندارین در داخل هم نیست؟ تو نیست در دلار دکانا پوری دلار است. اما نمیفروشن. خودشون قید میکنه. ولی ما خوب سرمایه نداریم، کلش دی 5000 پا نمیشه. در دکانا میلیونا دلار است. و باید بفروشه که فروخت پس ارزانی است دیگه. کل قصه سر دکانداراست، کل سرمایه دارا که بیای اینجا بخره و بفروشه خو ارزانی است دیگه، کدام چیزی نیست. دلار بسیار دلار است در بازار. مقصد کس نمیفروشه. بعد وقتی دیگه زیاد ساخته میام. وقتی زیاد است اگه بول باشه تفاوت کم میشه. حالا اینجا چند میخری میگه 110 روپیه، چند میت 120 روپیه. دیگه خو بازار نشد دیگه. عمال هر دست فروش بگه چند میتی میگه چند میخری 110 روپیه، چند مفروش 120 روپیه. چی دلیل است؟ دلیلش اینمیش که نمیمونه تا بالا دوامدار زده رئیس. خب همین بول ما شما میفهمیم. برای کسایی که بیننده گزارش ما هستن همین بول چی است؟ بول است که بیادر اونمون عرضه و تقاضا میشه. یک نفر بیادر میایه مفروشه، یک نفر میخره. اونجا فریمان پیدا میشه. تو 1 لک کار داشته باشی، 10 لک کار داشته باشی، در تفاوت کم خریده میتونی و در تفاوت کم فروخته میتونی. اینجا خود سر سرک مثل دوزاوری، یک نفر 110 میخره، یک نفر 120 مفروشه. این خود نیست، هیچ قانون نیست، نرخ نیست. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما بیادر. خیر باشین. تو باش که یک چند روز بعد بیایم بخیر ببینیم که اینی کلش دلار است. خب بیا توکل به خدا، چیزی که خیر ماست. به شک بخیر باشین. فعلا دیگه هم 120 است. فعلا 115 خرید است، 120 فروش. فروش خیش نیست، خریده است. نیست دیگه طبعا. نیست در بازار کس نیست. کی این دست فروش چقدر سرمایه داره؟ فروش هم از کم از دیگه. کم است. مردم هم میبرن پیسه را. هر کس که 1 لک غنی هم در خانه داره، اونمو هم پیسه خود دلار میگیره. پیسه خود دلار میگیره میبره خانه. کل دلار می کل مردم افغانستان هم چور کردن. یک آدم که 10000 روپیه هم داره، 10000 در خانه خود، 10000 هم داره، اونمو رو می دلار میگیره میره زیر بالش تو میمونه. دیگه 1 دلار دیگه از کجا شد تو بده؟ خود دلار نورده باشی. ها؟ والله ما خرید و فروش خود میکنیم. دین روزمون 34000 35000 تومان کردیم. در 180 پیسه فروخته بودیم، در چیز پس خریدیمش 110 روپیه. 34-35 افغانی تاوان کردی؟ مجبور امروز 120 میخریدیمش. 120 هم میادر کس نمیده. وضعیت خوب میشه نمیشه؟ وضعیت دیگه والله دیگه وضعیت دیگه یک خود خداوند میفهمه که وضعیت سر ما و شما جور کنه. خداوند اگر رحم خود نکنه از این هم که حال ما و شما بدتر میشه. چرا که خود ما و شما صحیح نیستیم. اگر خود ما و شما صحیح باشیم، صادق باشیم، خداوند رحم خود سر ما و شما میکنه. خود ما و شما در پای که دیگه که تیشه میزنیم بیادر خود ما و شما تباه کردیم. قربانت بسیار زیاد تشکر. ما و شما اخلاص نداریم. اگه اخلاص داشته باشیم بیادر هیچ نمیگه با جور نمیشه. تشکر. سعی داره که بیادر کی تباه میشه، برای یکی دیگه بیادر دوز هستیم. بسیار تشکر. اینمی آدم به نمایندگی کلتان میگه که چی باید شو از حکومت؟ نمیگی. خب کی باید بگه؟ شما اگر همی گپایتان سانسور شد من شما رو تماس میتونم برتم همین لحظه دمیک جریان همی گزارش که ریکارد میشه. این برنامه اجتماعی است. بگوین گپایتان. یعنی کلگی مرا چهره ما دیده باز مرا بگوین که اگر سانسور کردم همیجا. لالای گلم اصل موضوع دستفروش کسب کار نیست. اصل موضوع بین ملت و دولت است. در 4 ماه حکومتی که آمده به 1 ذره پول عرضه نشده به بازار. در هفته 200 تا 400 میلیون دلار عرضه میشد که بیلانس پولی رو نگاه کرده بود. از روزی که آمدن 10 میلیون دلار یک بار عرضه کردن، 5 میلیون بار دوم. با ملایی و با گپای مفت و با قصه مفت بازار پیش نمیره. این بازار از 75 به 120 رساندن، مردم
از الف تا یا افغانستان به دلار خریداری میشه. از گوگرد گرفته تا هار تا روغن تا همه چیز. وقتی بازار برش دلار نرسه، بازارهای قاچاقی است، از ایران میره، پاکستان میره، ترکیه میره، ازبکستان میره. 4 بندر که پیسه رفته میره، پس آمده نمیره. این افغانی خود روز به روز از بدتر خراب میشه. امروز به 120 شد، کس پرسان نیست. هیچ کس نیست که خود مسئول بدانه. فقط میگه میشه. به گپ مفت و به قسم مفت نمیشه. چی بوده دلیلش به نظر خود؟ دلیلش بی‌کفایتی مسئولین، دروغ گفتن بر ملت، با چشم مردم خاک زدن. کلانترین دلیلش این است. 32 میلیون مردم ملت گوسپندی 20 ظالم حاکم است. خلاص بیادر هر چی میکنن سر ملت پاچه میکنن. بسم الله اکبر. هو بیادر اقدام کنن، اقدام به این ملت دل بسوزانن. این ملت از این حالت کشیدن دلسوزی کار داره. خب این دلسوزی چی باید شود؟ بیارن پیسه بدر، امرای مردم جور بیان، امرای اروپا، جامعه جهانی بشینن به تفاهم برسن. از کجا بیارن؟ از بسوی به تفاهم برسن، پیسه بلاک شده اعلام کنن. بانک یک بانک دو خلاص شد، صفر شد سرمایش، بانک دیگه صرف شد. از روزی که پیسه بانک‌ها صفر شده، بازار از 93 به 105 رسید. اگه یک بانک دیگه سقوط کنه، این به 120 میره، به 120 رسید. اگه یک بانک دیگه سقوط کنه، از این به 150 160 میرسه. کلگی فقط به این متوجه است که بدر چی میشه. خداوند خیر پیش کنه. بسیار زیاد تشکر. لطف کنید. بخیر باشین. تشکر از کارتون. شما بیننده گزارش ما از سرای شاهزاده کابل هستین. گپ ها سلامت باشین، قربانتون، بخیر باشین. محبت میکنن هموطنای ما، خداوند هم رو دراز نصیبشان بکنه تا هم با تمام خوشی های دنیا. مشکلات زیاد است، دلار بلند رفته، در پولی از این معاملاتی که با دلار میشه، مثلا در قسمت خرید فروش، خرید مواد اولیه هم بلند رفته، تشویش‌های مردم هم زیاد شده. ما امیدوار هستم که در این قسمت هم مرجعای مربوطه یک توجه خاص بکنن، به خاطر از اینکه امی دلار وقت بلند بره، معاملات ما مثلا آردی که ما مثلا به داخل افغانستان وارد میکنیم خب بدون شک به دلار است. مثلا آرد قزاقی، چون با پول افغانی نمیشه این معامله، و مثل از این زیاد معامله های دیگه که به دلار میشه، و به همین خاطر است که مشکلات زیاد خلق کرده. و کسایی که در داخل سرای دستفروش هستن، صراف هستن، اونا گفتن که ما را بیرون میگه باشین و مسئله بول کردن و عرضه و تقاضا که در داخل سرای شاهزاده کابل است، این مسائل هم میگه که باید باشه، زیادتر باشه، اگر نه که اونجا نباشه باز ما هم نمیتونیم خوبتر کار بکنیم. تشکر از اینکه بیننده گزارش ویژه ما از چینل یوتیوب آریانا تلویزیون هستین. همیشه نظریاتتون در پایان ویدیو هم با ما شریک بسازین. تا گزارش‌های بعدی، خداوند یار نگهدار همه ما.